بانی حکومت ته کنجوسانو لیدی نه شما پنجشیر او که جیل وي په سر سترګو مې قبول دی خو په باز باندې وارېږه ټپسانو لیدی نه شما زما د باجوړ غیرتي ورسه په دنیا کې خلک لګیا دي قومونه لګیا دي هغه ترقي غواړي هغه خوشحالي غواړي هغه کالج غواړي هغه یونیورسټي غواړي خو زما مظلوم قوم نن امن غواړي ځکه چې امن د دې خاورې ضرورت دی دلته چې څومره اپریشنې شوي دي تر اوسه پورې یو اپریشن هم د امن نتیجه نه ده ورکړې د دې مطلب دا دی چې دلته کوم اپریشن کېږي دغه اپریشن ناکاره دی نو لهذا یو اپریشن هم په راروان وخت کې په دې خاوره باندې نه منو منګ تاسو څه غواړو په دې خپله خاوره باندې امن په دې خپله خاوره باندې امن غواړو په دې خپله خاوره باندې امن غواړو په دې خپله خاوره باندې امن غواړو په دې خاوره باندې امن غواړو د مظلوم ولس ناره ده او په دې وروسته به بیا د دې ولس ناره ده چې په دې خاوره باندې امن نه په دې خاوره باندې جنگ غواړم په دې خاوره باندې امن نه په دې باندې بغاوت غواړم ځکه چې تا اخري حق ته زور سوالم یا زاد دې نه وستو زه دا وام چې را د ماشوم ته د زمکه په تل کې او په پیاده کولای شي خو دا ماشوم رکسه او د دې په شان په سوونو نور خلک رکسه تر اوسه پورې دې دا ولې پیدا نه کړ د دې مطلب دا دی چې ته په ما کې د بغاوت جذبه پیدا کول غواړې چې زه باغې شم او استاد مې وایي چې لہذا په 2008 کې چې کوم اپریشن شروع په هغه 2008 په اپریشن کې زما یو ماشوم زی و د شپږو کالو دا غیر ټول خپل کار شوی وي هغه نن په پېښور نه شوی کې باندې کوي خپل اورا سره یو پوسټ لګولې و چې دا مې ساده پاره زما بدن په ما باندې پوځ شو دا سي په زرګونو ماشومان تا ماسور کړه نتیجې سره وتا نتیجې دار وتلا نن پشپالس نیم سو روپے والی سیمنٹ دی نن پشپک سو روپے دا اولا تر والا دا نن تلتی ہے تا گرانی دا تا منگل تاسو تا دا دل کے صرف مرگ ارزان دے تا دینا مخ کے چھ منگل تاسو مرو تا خپل حقوق دا پارا با آواز پرتا کرو زکا چھے اللہ پاکوئی چھ کم قوم تا خپل تا خپل تقدیر بدل والا کوشش کرنے کی تا خپل قوم تقدیر نمبر کرو یو آواز بکو اور تاسو دا آواز بکا گئی وانی مترسی منگا پختل خالا